ډیرو محترم او عزتمندو مسلمانانو، نن د الله جل شانه د ذاتي نوم وظیفه راته ښیمه. ډیره اسانه هم ده او ډیره طاقتوره هم ده، ځکه چې د الله جل شانه کوم په خپله کوم چې ذاتي نوم دی محترمو، د هغې وظیفه ده. او الله جل شانه په ټولو نومونو کې دا نوم محترم مسلمانانو ډیر زیات الله جل شانه ته خوښ دی. کوم انسان چې د دې اسم ذات وظیفه وکړي د الله جل شانه د خپل نوم محترمو، د هغه انسانانو حاجتونه الله تعالی پوره کوي. الله جل شانه د هغه انسانانو مسائل ختموي محترمو. څوک چې د دنیا د بادشاه تعریفونه کوي محترمو، نو هغه بادشاه ولا د دنیا تخایف ورکوي، د دنیا تحفې ورته ورکوي. نو کم انسان چې د رب هغه رب محترمو چې ډیر زیات د هغه در غټ دی، هغه رب چې د هغه ذات سره بل شریک نشته، هغه رب چې د هغه محترم مسلمانانو طاقت سره څوک برابري والا نشته محترمو، د هغې رب د نوم وظیفه تاسو په دې طریقې سره وکئ محترمو. کومه طریقه چې درته زه ښیم انشاءالله دا زه تاسو ته ګارنټي در کوم چې رب به ستاسو حاجتونه انشاءالله پوره کوي، ستاسو جایز خواهشات په الله جل شانه پوره کوي، ستاسو محبتونه به تاسو ته حاصلیږي، ستاسو قرضونه به رب العالمین هغه رب چې ما ته یې د نش نشته کړي، هغه رب چې ما ته تمام وجود را کړی، هغه رب محترمو چې د ځمکو د اسمانونو واحد خالق او مالک ذات دی، د هغې رب وظیفه درته ښیمه، د هغې رب د نوم وظیفه راته ښیمه چې د هغه اسم ذات ذاتي نوم دی محترمو، د الله یا الله یا الله محترمو. چې د زړه نه تاسو یو لس پېرې دا نوم ووایئ یا الله، نو محترمو زړه ته یو سکون راځي، یو خوشحالي راځي، او کله چې وجود ته او زړه ته سکون راځي نو زموږ حاجت ته به هم د الله جل شانه د سیړه هغه کن فیکون راځي محترمو، او زموږ حاجت په رب العالمین پوره کوي. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ډیرو قدرمندو او عزتمندو مسلمانانو، تاسو به روغ جوړ یې انشاءالله، او الله تعالی مو دغه رنګې جوړ ساته، الله تعالی یې تمام مسافر او تمام حاجتونه پوره کړي. محترمو نن زموږ وظیفه خاص وظیفه ده، دا خبره په ذهن کې کېږدوئ. دې وظیفې سره به ستاسو الله تعالی حاجتونه پوره کړي او مسایل به الله تعالی ستاسو ختم کړي. وظیفه محترم مسلمانانو د څه وظیفه ده؟ د یا الله یا الله محترمو د دې وظیفه ده. د دې وظیفې دوه درې سټیپه راته ښیمه، دوه درې طریقې راته ښیمه. لومبی خو د دې د زکات وظیفه ده، صحیح شوه. لومبی خو به د دې د وظیفې زکات ته ادا کړې، د هغې طریقه هم درته ښیم چې زکات څه ته وي او څنګه به یې ادا کړې محترمو. نو لومبی دا خبره واوره چې د دې طریقه زکات دا دی محترم مسلمانانو، چې د دې نوم چې دی که نه، نو دا به هله کار کوي او ستاسو حاجت په الله جل شانه پوره کوي. چې دا تاسو مطلب دا اوس 15 دغه را روان دی که نه، 15 را روان دی، شب قدر چې ورته خلک وایي، خلکو ته څوک ورته شب قدر وایي، څوک ورته شب بارات وایي. نو د جمعې په شپه باندې دغه شپه ده، دا خبره ذهن کې کېږدوئ. سبا به انشاءالله هغې دپاره موږ د جمعې په شپه بېله وظیفه اپلوډ کوو، لحاظه دا وظیفه هم تاسو ګورئ، خو د جمعې شپه ده. نو تاسو به نن چې دی، نن به داسې کار وکړئ چې د دې وظیفې زکات دا دی محترمو، چې د ماسخوتن د مونځ نه پس به تاسو یو وخت مقرر کړئ، او په هغې ورځ باندې به تاسو 3,115 دا به تاسو الله الله ډیر په عاجزۍ سره او په زړه په درد سره به دا تاسو ووایئ، صحیح شوه. او بیا به څه خواږه فاخه کوئ، یا وریجې، چاولې، شیریني، مټیان، هر څه چې وي دا به د الله تعالی په نوم باندې تقسیم کوي، او د دې ثواب به جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تاسو وبخئ، صحیح شوه. دا خو د دې زکات شو. محترم مسلمانانو، اوس د دې فایدې چې کومې دي، یعنې کم حاجت دپاره ویلی شئ، نو حاجتونه تاسو واورئ. یو انسان دی په سخت امر کې، په سخت مشکل کې، په سخت پریشانۍ کې راګیر دی، دی وایي چې زما حاجت الله تعالی پوره کړي، زما مسله ختمه شي. نو محترم دغه انسان له پکار دی چې روزانه هر وخت چې دی د الله تعالی دا وظیفه کوي، روزانه به دی 400 پېرې الله الله 400 پېرې دا وظیفه به الله جل شانه کوي، چې هر وخت یې کوي، صحیح شوه.
خو دا به څونه وخت کوي دا خبره هم ذهن کې واچوئ محترمو. ګورئ موږ د وظایفو سره ګناهونه کوو، ګناهونه پرېږدئ مطلقا. که وایي چې حاجت هم پوره شي او که وایي ثواب ګټو نو بیا کوئ، وظیفې کوئ. او دا به تاسو 140 ورځو پورې 400 پېرې روزانه کوئ ښه، که وایي چې حاجت مو پوره شي. صحیح شوه. اوس بل یو کس دی هغه وایي چې زما د فرض بې فنا اضافه وشي، زما بچي دی سعودي عرب کې، زما خاوند دی، زما دلته قرضدار یم، یا را باندې د نورو خلکو قرضونه دي یا مې په چا باندې قرضونه دي، نو هغه له پکار دی چې د سحر او د سحر سنتو او د سحر فرضو، یعنی سنت یې وکړو نو بیا به د فرضو په منځ کې سحر سنت او فرضو منځ کې به محترمو 500 پېرې الله الله دا به وی، او د هغې نه پس به د الله جل شانه نه دعا غواړي. اوس که وی یو انسان چې زما د هره دعا الله جل شانه قبوله کړي، هر انسان دا غواړي که نه، هر انسان دې دپاره وظایف کوي که نه زما له دعاګانې قبول شي، نو لومبی خبره دا ده چې د حرامو نه ځان منع کوي. حرام ګټل، حرام خوړل، حرامو ته کتل، حرام اوریدل، حرامو تتلل، دا هر څیز حرامو کې راځي. صحیح شوه. نو که یو انسان وایي زما د دعاګانې قبول شو، زه مستجاب الدعوات جوړ شم چې زه خلکو له دعاګانې کوم الله تعالی قبلی، نو هغه له پکار دی چې روزانه 1000 وارې د ماسخوتن د مانځه نه پس دا آیات چې دی محترم مسلمانانو دا وایي او بیا انشاءالله د هغې نه پس دعا غواړي، نو دی به الله جل شانه څه شي کې مستجاب الدعوات شي، یعنی د هره دعا به الله تعالی قبلوي. صحیح شوه. بله یو خاص طریقه دا د محترم مسلمانانو چې په دې زمانه کې یو جمالي او یو جلالي انسان دا ډېر په مشکله میلاویږي، ځکه هر انسان په ګناهونو سره مبتلا دی. نو انسان ته پکار دی چې دا وظیفه 3 ورځې وکړي 4,000 مرتبه یا الله. صحیح شوه. اجیب یا اسرافیلو ها، یا الله اجیب یا اسرافیلو، دا دعا دا وظیفه دی وکړي څونه دی وکړي محترم مسلمانانو څه شو 3,000 پېرې ها، 3,000 پېرې دی وکړي 3 ورځې. خو د میاشت راختلو کې د روژې میاشتې څنګه راوخېږي نو دغې نه تاسو شروع کړئ د ماسخوتن لمونځ نه پس ها. صحیح شوه که نه. نو انشاءالله بیا څه چاولې ماولې څه پخې کوئ او هغه د الله تعالی په نوم باندې تقسیم کوئ، نو انشاءالله الله جل شانه بس تاسو حامی او ناصر مددګار شي. صحیح شوه. دا د الله جل شانه نوم که تاسو وایئ چې ختم یې وکړو نو 1,15,000 پېرې خو داسې راونیسه چې یا الله یا الله. محترمو چې کاڼي ته الله تعالی یو انسان کاڼي دغه کوي، هغه ته د کاڼي یادي الله دغه کوي، سمت کوي، سنم کوي، نو الله تعالی په خطا کې د خولې نه ځي یا الله یا صمد، نو الله تعالی ورته آواز ورکوي. نو موږ مسلمانانو ته به نه راکوي، الله زمونږ دی محترمو، الله زمونږ دی، د الله تعالی خزانې زمونږ دي، د الله تعالی جنتونه موږ له پیدا کړي، موږ د الله تعالی اهل عیالي. خو چې موږ هم څه وکړو که نه، ځان کې خو داسې یو دلچسپي پیدا کړو د الله تعالی دین دپاره، د الله تعالی د احکاماتو دپاره ځان کې خو څه تبدیلي راولي کړو، نو الله تعالی به زما او ستاسو حامي او ناصر شي. که نه داسې نه وي نو بیا خو محترم مسلمانانو بیا مشکله خبره ده. الله جل شانه هم انشاءالله خوشحاله ساته. وظایف پرېږدئ مه، وظایف کوئ او حرامو نه ځان بنه کوئ. انشاءالله حاجتونه هم الله تعالی پوره کړي. جزاک الله خیره. احسن الجزا فی الدنیا والآخره.